خراب خراب یم او لکه شوخی خراب یم بسته چه هر سنگه خو زه بیخی خراب یم لکه شراب خراب یم لکه شوخی خراب یم بسته چه هر سنگه خو زه بیخی خراب یم او سه تورو شپو خراب کړم سه شوگیرو خراب کړم سه تورو شپو خراب کړم او سه شوگیرو خراب کړم سه لږ ډیر تا خراب کړم او سه قدرتی خراب یم چه دو وقتونو استراب یا ملالیا دو وقتونو استراب یا ملالیا او تخو خی زخراب یا ملالیا او زلا حقا سی دا زلق پرن زختیم زلا حقا سی دا زلق پرن زختیم او زلا حقا سی پازاب یا ملالیا او خا نتلک اپو ما پسی خفای خا نتلک اپو ما پسی خفای خا نزد دمر نایاب یا ملالیا او چې په یو خندا د ښکلو مینېږي زه هغه خانه خراب یم ملالیا دغه نظم ویمه د ملګرو په فرمایش او توجه غواړمه ټولو مشرانو نه چې څوک به خاورې ایمان راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي په ایمان وایه ملا صاحب چې ادم په چغو سر وي د هوا لوپټه نه وي د هر چا کډه په سر وي د هېڅ چا لوپټه نه وي چې اسلام په وینو رنګ وي هر مقام په وینو رنګ وي ژوند په شان د درنده وي ژوند تمام په وینو رنګ وي نو له جمعه ته چې څوک کور ته پاڼي پاڼي قرآن راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي په ایمان وایه ملا صاحب چې په وینو کې اوسېږو چې په وینو کې لمبېږو د یو بل په غوښو پایو په سرو غوښو نه مړېږو چې کورونه شهیدان شي ارمانونه شهیدان شي کاڼي بوټي په ژړا شي جوماتونه شهیدان شي نو یتیم چې په ژړا کې اوښکې اوښکې ګریوان راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي په ایمان وایه ملا صاحب چې د ظلم انتها شي مینه ختمه شي فنا شي په هر لورې چې تور تم شي په هر لورې کربلا شي چې زمونږ دا بندګي وي چې زمونږ دا زندګي وي د خدایانو بندګي وي بس خاموشه خاموشي وي او د ډب مسلمانی وي بس خاموشه خاموشي وي او د ډب مسلمانی وي چې وریز پاسمان راشد سترو وینو باران راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي بسر صاحب چې عزت په کې نیلام شي زندگی د زهرو جام شي په هر لورې کتلیان شي په سرو وینو رنگ ماخام شي اے د وخت څو باتورانو د اسلام ټیکدارانو اے بے رحمه قاتلانو بی زمیره غلامانو چې په وینو کې څوک رنگ شي الزامونه په ځان راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي په ایمان وایه ملا صاحب مفتي صاحب مننه چې د وخت څو باتورانو د اسلام ټیکدارانو اے بے رحمه قاتلانو بی زمیره غلامانو چې په وینو کې څوک رنگ شي الزامونه په ځان راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي مفتي صاحب چې څوک به خاورې ایمان راوړي چې دا مونږ یو دا محال وي په هر لورې توره ډال وي امن تل په دار زوړند وي امن تل حلال حلال وي چې ارمان پسې ارمان شي له انسانه جوړ حیوان شي چې کافر هم مسلمان ته غلې ودرېږي حیران شي چې ارمان پسې ارمان شي له انسانه جوړ حیوان شي چې کافر هم مسلمان ته غلې ودرېږي حیران شي نو چې په زړه کې څوک زرارا بګنون کې خفګان راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي څوک به خاورې ایمان راوړي